دا محل تاسو لا افسوسونه خبر درکو د صبي نور برخو بشان خیبر تحصیل بڑا اکا خیل سلطان خیل کلی کې هم تیز باران ورېدل دی. د تیز باران له وجې د یو کور برامده هم راپرېوتې ده، د کوم په نتیجه کې چې دوه تنان ژوبل شوي دي. خبر درکوو د صوبې نورو برخو په شان خیبر تحصیل بڑا اکا خیل سلطان خیل کلی کې هم تیز باران روان دی. د تیز باران له وجې د یو کور برامده هم راپرېوتې ده، د کوم په نتیجه کې چې دوه تنان ژوبل شوي دي. د پیښې ځای ته امدادي ټیمونه رسېدلي دي، چېرته چې هغوی ژوبل زنانه په فوري توګه مقامي هسپتال ته منتقل کړي.